خمک و بد نشتا پلا ربانی پر یاد کو مایر دیر پر کین رش دمو کا اس راضی بما بلیم لگئی وے جو دل پدی غر بانی مخا مخ دسی ور خطے شم سرت دی امون ال سر در انگیٹا اے رحیم ملګرو موجود یو نن دا لوړ ډیر معیار د خاطرګو کاپچر کی تاسو په هر ځکه وګورئ چې دغه شان خيسته واټر پالی ناغه ته کوم دی په کیلومتر سفرې 3 کیلومتر سلور کیلومتر پیدل سفرې او بل د دې نه علاوه چې کوم دی د ګاډو سفر وتی خدای یو دې سپاټ ته چې به ډیر نږدې ترين دی په لوړ ډیر خاطرګو کی بالکل د ګاډی نه د ګاډی د پارکینګ نه 5 نه واره 10 منټ پیدل سفر باندې دا یو خيسته اپشر دی پدی ورځو کې چونکی ګرمین دا کتا سوګو رې بهي دا ډېر هایټ نه د اوبر دي دا غورځي کی او دې چې کندې دلته یو ډېر یخ ماحول جوړ کړی دی نو راغلی دی را سره ملګری را سره راغلی دی او نور هم میلمانه دي چې تا چکر راغلی دی کتا سوګو رې بهي دا خيستا ابشار ویزټ کو نو بهي پدی ورځو کې دی ویزټ کوي بارانو نشو دی او تاسو کته شي دې لوکیشن یاد ساتای د لور دی خا دګزو کی په معیار ابشار پنو باندې دا مشهور دی نو بالکل تاسو را پېښ دی یرا دی ابشار تر اغلی وټر خسته ماحول دی زبردست موسم دا د خادق زو د معیار په لی ابشار دی او ډیر نن سبا ډیر په ټرندینګ کې چلیږي او چې څومره چې کم دی ټورست حضرات ته غوډل ترازی موږ رالو موږ په یو ډیر عجیب غونډه پروګرام کو او موږ په خوراکو کو او موږ چې کم دی مزه واغسته کی او موږ نن چې په کوم ورځ رالو کنه د دې موسم په بګی چانی انجوای کړی دا یو چې دا چې بارانو شي دی ګټان لمد دی خسته موسم دی او بچی کم دی دا وګور دا سوزونه دی